بسم الله الرحمن الرحیم یو ور پښتنه کړې ده واي د ذهن د قوی کېدو لپاره کوم آیت کریمه یا دعا شته اجازه غواړی او کیا دغه ورور د پښتنی په جواب کې باید وایم چې د ذهن د قوی کېدو لپاره الله تبارک وتعالى خپل پیغمبر علیه السلام ته دا دعا ور شوولې ده وقر رب زدنی علم دا مبارکه کلمه وایه نو الله تبارک وتعالى به ذهن خلاص کی او د ذهن قوت په دی پیدا سی نو له هازه دغه کلمه چې رب زدنی علم ډیره ډیره وایه او هم دغه اجازه ده چې د الله عزوجل د لور سره پیغمبر علیه السلام ته شو دل سوي دي او علماء او د لور سره بیا سلسله پر سلسله تا ته شو دل سوي دي والسلام علیکم ورحمه الله وبركاته